السلام علیکم زما ملګرو، تاسو بخیر روغ جوړ به یا. تاسو لپاره ما نن داسې یو اپلیکیشن وړی دی چې تاسو په خپل موبایل کې آډیو والیم چې کم دی نو دا په تاسو ډیر تیز کوي. ډیر زبردست اپلیکیشن دی ملګرو، دا ما تاسو لپاره وړی دی. راځئ چې زه تاسو ته طریقه وښیم. د دې نه مخکې تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او غنټې نشان هم کلیک کړئ چې زموږ نوی ویډیو تاسو ته په وخت باندې در رسي. د دې لینک ما لاندې په ډسکرپشن کې ورکړی دی، د هغه ځای نه به تاسو ځان لا ډاونلوډ کړئ، بیا موبایل کې انسټال کړئ. چې موبایل کې انسټال کړئ نو دلته کې چې په دې باندې به کلیک وکړئ، دغه شانتي سپیس کې به دا تاسو ته راشي. ملګرو دې سره به ستاسو د موبایل اواز تیز شي، د اشتهار به دله درشي نو دا به کټ کړئ. دا چې کټ کړئ نو دا به داسې دغه شان تاسو ته کولو شي. چې کولو شي دلته کې تاسو له دا اپشن یې درکړي دي، چې دا اپشن یې درکړی دی چې تاسو دا دلته کې په دې باندې داسې کلیک وکړئ، دا د سر ته بوځي دا پټه باندې، نو دا به ستاسو موبایل به ورسره 100 وي، 100 سپیډ پې وي، نو ورسره به 100 نور شي، نو دا به 200 شي. ملګرو ډېر زبردست اپلیکیشن دی، دا ما ستاسو د پاره راوړی چې ستاسو په آډیو اواز چې کم دی نو دا پې تیز شي، نو ډبل به شي. تاسو سره 100 دی نو دا چې دا تاسو رغه کوي دغه شانتي، نو دا به تاسو سره 100 به نور هم سیوا شي، نو 200 به شي. ملګرو دا اپلیکیشن ما تاسو له راوړی، دغه طریقې وه، ډېر اسان اپلیکیشن دی. دا ما تاسو د خپل موبایل کې رغه کې ستاسو د آډیو ساوند ورسره تیز شي. ملګرو دغه اپلیکیشن ما تاسو د پاره راوړی. نیکسټ ویډیو کې موږ تاسو له بل زبردست اپلیکیشن وړو. اجازت غواړو. د الله په امان.